السلام علیکم دوستانو خود دې وګ چې خیر ماشاء الله باد خوشاله ده شکر ده بس خو یې هم پندار راځو کړي ده بلکو جاوید زالا دې درین ګل خان نړۍ ډېر باندې کو چې هغه خپل چینل لپاره موږ ته وخرا کړو زموږ دا مار ګډ I'm
سر غیر و غمازا تا هم خوش شرمت سر کرد.